السلام علیکم تا په فاټا نوم اوریدلې چې دا د فاټا د میسایل له فاټا علاقې دي د فاټا دیسی شي د فاټا نوم ول ول ورکړل شو د دې انزمام په صوبې خیبر پښتونخوا کې ول و شو وجوهات سو خونو پدې یو یو ټکی باندې به اوست پوي شي لومبه خو علاقې و رقم ته بچ مونږ فاټا وې چې اوس فاټا نه دي اوس ایکس فاټا دي باغې کې او قبایلی علاقې راځي قبایلی علاقې ایجنسیان چې کومې باجوړ ایجنسی مومند ایجنسی خیبر او رگزی کرم شمالي وزیرستان جنوبی وزیرستان دا او قبایلی علاقی د دې سره ځینی فرنٹیر ریجنز چې د کوم ډیسټریکټ سره خوا کیو هغه نوم ول ورکول کړه د اف ار مطلب د فرنٹیر ریجن د پېښور سره خوا کیو نوم شو فرنٹیر ریجن پېښور دغه فرنٹیر ریجن کوهارد بنو لکی مروه ټانګ ډی ای خان شپږ د فرنٹیر ریجن سره د دې قبایلی علاقو دې ټول ته په شریک باندې وی فاټا خ اوس فاټا به دي ته ویلې وي ته چې د خپل حکومت دا ډانچ وګورې کنه نو دا د سي جوړل چې دا فدرل ټایپ حکومت دی پدې کې یو مرکزی حکومتي جاغه ته مونږ وایو فدرل ګورنمنت د حکومت ډانچ زمونږ حکومتي ډانچ څنګه دا سټراکچر اف ګورنمنت باندې به جدا بیا کلاس وایو ماته یاد ساتي دلته کې سرسری صرف دا واور چې په فاټا پوي شي صحیح ده دا مرکزی حکومت نه فدرل ګورنمنت دا به د ټول ملک ذمہواري د ټول ملک خیال بساتي اوس په ملک کې چې کومي صوبې دي مثال کې تور پر دا د ملک صوبې دي نو د هر ملک د صوبې سره با خپل اختیاري خپل ګورنمنت به د هر صوبې خپل ګورنمنت چاغه ته مونږ صوبایي ګورنمنت صوبایي حکومت وایو دا خود مختار دي د سره دا اختیار حاصل دي چې د خپل خلکو لپاره فیصله وایي او غوډه فیسیلیټی سہولیات ورکی دا غوډه مسائل چک کی دا غوډه مسائل حل کی دا د صوبې د حکومت ذمہواري کفرس کده دغه خلکو مسائل حل نشو سہولیات او ته مهیا نشو د دې ذمہوار هم د صوبایي حکومت دي البته چې کوم مرکزی حکومت دی دا به د صوبایي حکومتونو باندې د پاسه چک ساتي چې د ټول ملک ذمہوار دی باقي د هرې صوبې خپل خپل ذمہواري دی چې خپل خلکو ته سونه سہولیات ورکړي سونه په مخ کې باندې بوزي صحیح ده اچھا اوس ګوره دی علاقې ته چې تکل ریجنلی وګوري کنه مطلب جیوګرافیکلی وګوري د جغرافیه ته ورسه د ځمکې ته ورسه وګوري نو دا علاقې خورازي په صوبې خیبر پښتونخوا کې کنه باغې کې راځي خو د دې علاقو د چک ذمہواري اغستل دا د صوبې خیبر پښتونخوا د حکومت کار نه مثال کې تور پر د صوبې خیبر پښتونخوا ده صحیح ده نو په دې کې دا علاقې د نه خورازي د جغرافي ته ورسره خو د دې مسائل کتل د دې مسائل حل کول د سہولیات ورکول د صوبې خیبر پښتونخوا د حکومت کار نه خو اوس چې د حکومت کار نه په ملک کې خود نه دي نو څوک به ذمہواري د دې مسائل به څوک ګوري دوی ته به سہولیات څوک پرووایډ کوي دا کار به کوم مرکزی حکومت په خپله فدرل ګورنمنت به پخپل کوم مرکزی حکومت مطلب فدرل ګورنمنت نو چونکه د بده دي علاقو خیال ساتونو دي علاقو ته وی فدرلی ایڈمنسٹرډ ټرایبل ایریاز ټرایبل ایریا مطلب قبایلی علاقې ایڈمنسٹر مطلب ایڈمنسٹریشن یې کوي سو فدرل ګورنمنت نو نیمه جوړ شو اف ای ټی ای فاټا پدې وجه به دې ته فاټا وی سیمپل آسان اچھا اوس ګوره د دې فاټا او شو انزمام انزمام مطلب دا یو ځای شو د صوبې خیبر پښتونخوا سره حکومت څه مطلب ځمکې ته ورخو جغرافي ته ورخ کار خبر عدالت کې و کنه د دې فاټا چې کوم ایڈمنسټریشن او دلته کې چې کوم ایڈمنسټریشن کې دو تنظیم سمبالې دو د دې مسائل کتلې کېدل د اغه انزمام ټول او شو اوس د فدرل ګورنمنت نه د دې ذمہواري واغسل شو او صوبې خیبر پښتونخوا حکومت له دې ذمہواري ورکړل شو چې دې ذمہوار به اوس تاسو دا کار او شو په 2013 کې دې ته مونږ وایو د فاټا انزمام او شو په صوبې خیبر پښتونخوا کې اوس پدې کې بلاش خلک داسې په دې فاټا کې جدن نه کوم سودین کې چاغه د دې په حق کې چې متفاټا انزمام دی په دې صوبې خبر پښتونخوا کې وشي او بلاش د سیو چې هغه د دې په حق کې نو اوس هغه ولې ګور هغه ته ګور اوم دوه قسمه خلکو دلته مخه دا هغه خلکو دې طرف ته هغه خلکو چې کوم خلکو وي چې دا انزمام په کار دی چې یو ځای شي او دې طرف ته هغه خلکو چې کوم ویل چې یاره دې کې نقصان دی نه د په کار چې د فاټا علاقې دې د صوبې خیبر پښتونخوا سره ملاوي شي دا انزمام نه دی په کار دوه قسمه خلکو اوس چې دا کوم خلک د دې په حق کې وجود دا انزمام په کار دې کې زیاده تر ینګ جنریشن ینګ لکان اوس د هغوی سره وجوهات څه د هغوی مطابق هغوی څه وي چې دا ولې په کار دی ګوره په دې علاقو کې یو قانون و چې هغه قانون ته به مونږ وي اف سی آر فرنټیر کرایم ریګولیشنز دا فرنټیر کرایم ریګولیشنز د انګریز د وختو قوانین چې هغه په دې ځای کې لاګو شوي وو په دې فاټا ایریاز باندې او ډریکورین لاس بیا وته مطلب عجیبه قسمه خبره پکې وي چې په هغه کې یو خبره دا مو چې یو قبیله نه یو کس جرم وکړو دا جرم سزا ټولې قبیلې ته ملاوېدلې شول نو دا خو به یو زیاتې ده
نو دسه قسمه حرکتونو د وجه دیتا به ډریکورین لاوی چې دا قانون ټیک قانون نه دی دا کالا قانون دی د دې نه علاوه په دې کې دسه درې مین حقوق او جګړه د دې خلکو ته نه ملاوي دل د دې قوانین د وجه او هغه ته په ساده زبان کې دسه ویل شي چې یاد شي تا ته چې هغه ته به ویل اپیل وکیل او دلیل نه دوی سره د اپیل حق او نه سره د وکیل حق او نه سره د دلیل حق د دې څه مطلب شو د اپیل مطلب دا دی چې ته تاسو سره نه انصافي وشي ته لاړ شي په عدالت کې هغه فیصله چیلنج کې په چا باندې کیس وکړي چې چا د سره نه انصافي کړی ده اوس دوی سره د پاکستان عدالتونو پورې د اپروچ حق نو د دې قوانین مطابق نو د اپیل حق وسره نو د عدالت ته نه شو تللی دغه ته کې جوډیشری سیستم خپل هغه څه و هغه دته یم د هغې نه علاوه د دوی سره وکیل هم نه و خو د وکیل څه مطلب دی ګوره خاص علاقه ده که نه په هغې علاقې کې چې مونږ ووټنګ وکړو نو مونږ د خپلې خاص علاقې ایم پی اے ایم این اے په خپله خوښه وو که نه اوس ریسنټلي دا ووټونه وشو مونږ په کې د ووټنګ په تر باندې ایم پی اے ایم این اے خوښ کړو دا ایم پی اے ایم این اے څوک دي صوبایي لیول باندې ایم پی اے په قومي لیول باندې ایم این اے د دغې علاقې وکیل دی وکیل دی به د دغې علاقې مسایل ګوري د هغې دپاره به قانون سازي کوي د دغې ځای خلکو مسایل حل کول د ده ذمواري ده هغوی ته سهولیت پرووایډ کول د ده ذمواري ده اوس د دې قوانین مطابق د دوی سره د دې ریپرزنټیشن حق هم نه و دوی خپل ممبر نه شو لیږلی مطلب خپل وکیل یې نه شو لیږلی نو وکیل هم ورسره نه و د دې نه علاوه د دوی سره دلیل هم نه و د دلیل مطلب دا چې دوی ریزنینګ دغلته کې نه شو کولی ښکاره خبره چې عدالت ته نه شي تللی نو ریزنینګ به څه وکړي خپل دلیل به هلته کیسې وشي عدالت ته د دوی د اپروچ حق نشته د قوانین مطابق خو اوس چې عدالت ته د اپروچ حق نشته نو دغلته کې یو جرګه سیستم جرګه سیستم ګوره ښه یاد ساته په دنیا کې چې په کوم ځای کې په څه طریقه باندې مختلفې قبیلې موجودې دي که نه هغوی کې څه ناڅه د خپلې طریقې انصافي نظام شته که ته په افریقا کې هم یوه قبیله را ونیسي د هغوی هم د انصاف کولو خپل یو نظام وي اوس هغه نظام ټیک دی یا خراب دی هغه جدا خبرې دي خو د انصاف په څه ناڅه نظام کې خو د انسان له الله تعالی شعور ورکړی نو دق شان دي کې په دې علاقو کې پښتانه دي ټول د پښتنو خو خپل جرګه سیستم وي نو جرګه سیستم به نو دغلته کې چې کوم کسان وو چې هغوی وی چې د فاټا د انضمام وشي په صوبه خیبر پښتونخوا کې نو هغوی پکې د جرګې هم خلاف وو هغوی د جرګې ولې خلاف وو هغوی ته داسې ښکارېدله چې د جرګې کې اکثر داسې فیصله وشي چې هغه حق نه وي ښه چې اوس هغه حق نه وي نو هغه خو په کار ده چې بره داسې څه طریقې چې هغې کې مونږ دا چیلنج کولی شو چې دا فیصله حق نه ده ریزنینګ کولی شو دلیل مخکې پیش کولی شو نو پاکستانی عدالتونو ته اپروچ کول خو د دوی سره قوانین کې شامل نه دوی خو عدالت ته نه شو تللی نو د دې مطلب چې جرګې څه فیصله وکړله هغه به دوی منله نو د دې دا وینا وه د دې خلکو چې په دې جرګه کې اکثر داسې انفلوئنسرز وو داسې کسانو جرګمارانو چې د هغوی په دې جرګې باندې اثر و هغوی به اکثر داسې فیصله وکړله چې هغه به ټیک نه وه ناحق به وه مونږ به په عدالتونو کې نه شو چیلنج کولی لہذا دا انضمام د فاټا په دې وجه باندې په کار او په صوبې خیبر پښتونخوا کې چې یو داسې قسمه قوانین ختم شي او بل د جرګې سیستم نه مونږ راوځو په هایر عدالتونو کې هم خبره چیلنج کولی شو دا د دې خلکو وینا وه کومو خلکو چې دا غوښتله چې فاټا انضمام دې په صوبې خیبر پښتونخوا کې وشي اوس هغې طرف ته بل خلک چې کوم خلک وي چې یاره د فاټا انضمام په صوبې خیبر پښتونخوا کې نه دی په کار د هغوی دا وینا وه چې ګوره ته څه کې پاکستان جوډیشری سیستم ته ځان رسوي نو پاکستاني عدالت نظام تا ته معلوم نه دی هلته کې ډیلی ډېره زیاته ټیک ته فیصله ته چیلنج کولی شي په یو ځای کې تا ته مسله راغله فیصله ته ټیک نه ښکاري هایر کورټ کې بل هایر کورټ کې ریزنینګ کوه چیلنج کوه په مخکې بس لاړ شه خو په پاکستانی عدالتي سیستم کې یو خبره دا هم ده چې دې کې ډیلی ډېره زیاته راځي تاریخ په تاریخ تاریخ په تاریخ فیصله بله اورېدلی کېږي نو هغه عدالتي نظام ته خو مونږ نه ننوځو مونږ خو د خپلې جرګې نه فیصله کوو اوس چې دا خلکونه دوی په دې وجه باندې جرګه سپورټ کوله نو هغوی د فاټا انضمام په صوبې خیبر پښتونخوا کې نه غوښتو بل په دې کې د ځینې خلکو د وینا مطابق صحیح شو والله العالم خو د ځینې خلکو د وینا مطابق چې دغه ځای کې داسې انفلوئنسرز وو چې هغوی چونکې په دې جرګه باندې اثر رسوخ ساتلو نو هغوی هغه اثر رسوخ انجای کو نو هغوی نه غوښتله چې یاره زمونږ اثر رسوخ دی د دې څخه ختم شي دا خبره خو به عدالت ته هلته لاړه شي نو هغوی ویله چې یاره د فاټا انضمام په صوبې خیبر پښتونخوا کې نه دی په کار او داسې په دې کې ځینې خبرې داسې مې ځینې خلک پکې وو داسې چې هغوی وایي چې ګوره د حکومت چې تاسو ته کومې خبرې کوي چې یاره د صوبې خیبر پښتونخوا کې که ستاسو انضمام وشو دا سهولیت به دا سهولیت به دا ټول ګوره لالي پپ دی دغه سهولیت دته نه میلاویږي د هغې د وجې دوی د فاټا د صوبې خیبر پښتونخوا په انضمام کې خلاف وو او په دې کې د هغوی ځینې خبرې بالکل صحیح ثابتې شوې لکه څنګه ګوره مثال کې طور پر حکومت دې ته ویلي وو چې روړه په صوبې خیبر پښتونخوا خو اوس د دوی ذموار شو چې دې کې د دې انضمام وشو شامل شو نو هغوی ورته ویل صحیح ده اوس د دې به اوس ترقي ورکول غواړي دې علاقو له په ترقۍ کې وروسته پاتې شوي دي نو سالانه د دې دپاره 140 روپۍ منظورې شوې
صحیح شو 120 ارب روپے پر ایئر پر یو کال کی منظوری شو او پر کال کے ٹوٹل جو تے یا شل ارب ملاو شوی دی یا دا اغینم کم ملاو شوی دی منظوری شوی یو سل او شل ارب روپے دی نو اغه پیسے خود تے ملاو نہ شوی کنا نو دا خبر چ کم خلکو پکی دا خبر کول جدا کدا کم خبر دی کی دا گور پورا کیدل والے نہیں دی نو سنا صدا خبر دل تے کہ بالکل ٹک لا دسه پکې چورته ویلو حکومت چیرې موږ په دې ځکه ایکستریمیست ایلیمنٹ ختمو ایکستریمیست ایلیمنٹ مطلب دا چې کوم دغلت کې دا دهشتګردي کې کنه درزو مار کې نو چونکه اوس دغلت کې دا یو خاص حکومت د انډرال هغه حکومت په دغلت کې چک ساتي چې دا سي درزو مار لته کې دهشتګردي نه کې خو الته کې دا مسائل حل نشو ختم نشو نو دا هغه خبره بیا هم صحیح را ده چې دا ځینې خبره چې دوی کړې دي ورته پوره کېدل وای نه دي نزینی یو سو خبر دا غو بالکل ټیکم ثابت شو او دا غو غوره وجدا حکومت ال سٹاف ولې کو د مختلفو کارونو لپاره نان ټرند سٹاف دی پورا ټرند سٹاف نه چې وسړی دی او کار ټریننګ نه کړی هغه کار سو کی یا مختلف قسمه ډپارټمنټ سیل ته جوړ کړو ځان له ځان له ار ډپارټمنټ لیزی کار کوي کاهله کاهله د یو بل سره کوارډینیشن روابط نشته د هغه د وجنه فل کوارډینیټډ سیستم نه جوړیږي سیستم هغه کار کوي څنګه زمونږ وجود کوارډینیشن زمونږ د وجود په سیستم کې کوارډینیشن نه وجود نه چلی دوی حکومت د مختلف ډپارټمنټس په منځ کې چې کله دا روابط په باقاعدګۍ سره نه کړي نو هغه هم صحیح نه چلیږي هغه حالت کې مسائل او صد ریسورسز هم کمی او زرایم کمی او مطلب ترانسپورت وغیرہ خو هغه د حکومت کارو دا جوړول هغه د حکومت کارو او ګوره هغه زه ګوره تعالی یو مثال درکوم ته لاړ یو زیت او د خوراک څه شي ځلې الته کې تاسو دوه دوکانونه یا دوه ریډیانې دا ملاو شي چې هغه باندې د خوراک هغه سیس خرڅیږي اوس تاسو په هغه کې یو کس وای چې به یې د سې کار وکا چې دا سیس اول وسکا چې خوخ دې شو بیا یې واده بلکې زه ته وای چې نه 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 بچي سکل مکل نشتا اول به اخلی بیا خورک خوخت دی وسیدا او کنه نه استاله اسی ماغسته دی ته به چا نه سودا کی کار خبر راځي کمی د سکن نه درکې نو کوستا خوخ شو خو به والی کنه د قشن کامیاب حکومتونه هغه دی چې په یوځای کې کار پدی طریقه کوي زه صاف پاور دی ته پدی طریقه باندې خلک د ځان سره جمع کول کې په دنیا کې سوپر پاور ځان سره جمع کول پدی طریقه باندې کوي دا ځنه چې تاسو دا کار وکي ګوره سہولیات دی دلته دی او بیا به دل درکو خو سو کې شابه دا کار وکي د سینې کیږي دا په کار حکومت له دغلته و چې دا کم لیک اف ریسورسز دي سړکونه نشته انفراستراکچرز نشته دا اول جوړ کا چې دا کم خلک کوته نه منلی چې دا فاټا انزیمام پدې کې نه دی په کار هغه به منلی و چې دا کدا انزیمام خو په کار دی ګور الته کې جنگ تیر شوی او د دې نه مخکې کنه جنگ خو تیر شوی نو انفراستراکچرز نه دي دا بلډینګونه وغیرہ دي ته په انګلیش کې انفراستراکچرز وایي صحیح دا خو ډیمیج شوی روډونه خراب شوی او هسپتالونه خراب شوی او سکولونه خراب شوی د خلکو عام کورونه خراب شوی په دې ټولو باندې اول د اډوانسو کې کار په کارو چ هغه علاقه لګه ترقی یافته کړي و چې د خلکو تخکاره شوی و چې لکه کار خورا ده داخله کې د حکومت را ده کار کې د دوی سره انزیمام په کار دی زمونږ په دې کې ډېر غټه فائده وشي دا هغه سکنه و او دا غینه بعد بیا کار کولو خو نه دلته کې خو زمونږ د سیاستدان هم دا عادت دی چې کوم ځای ته لاړ شي نو لګیا شي خی وي لکه زه به تاسو له سړکونو پخوم او ترانسفارمرې بدل کوم او دا بدل کوم هغه بدل کوم د خلکو سره وبوی نشته څوک ته دا وایي نه چې ستا کار قانون سازي کول دی دا کار به ته د ادارو نه د قانون سازۍ په تروالي او په هغوی باندې بیا امپلیمنټ کړي هغه چا څه پوهه نشته ځه خو اني هاو چې کومې خبرې خلکو ته په ساده زبان کې وکړي چې دا دا بدل کوم ما له اوټ راکړي خلکو له په اډوانس کې اوټ ورکړي پنځه کاله تیر شي د سړي پته ونه لګي ښکارم نشي بلکل لینزر ګول ته جوړ شوی سره روپۍ ته جوړ شوی د پاکستان بجلی ته جوړ شوی د لړم سترګه ته جوړ شوی غیب شوی پنځه کاله بعد بیا راکاره چې ټک کار نه کړي بیا خلکو ته لګي شي زبتا سول دا کوم زبتا سول هغه کوم یو ترانسپورټ باندې ګوټه مې دل کړو خلک بیا دوه کشي بیا یې ورکی نو دلته سم مسله په خلکو کې دا سم مسله په حکومتي خلکو کې دا په حکومت کې دا دا هغه د وجه نه داسې سمینه خوري په اډوانس کې کار کول خود ته کړي لري خبره ده حالان کې کامیاب حکومت د قشند د قشند کې څنګه کار وکړي خلک د ځان طرف ته راوړي بیا ورو قانون سازي وکړي دا انزیمام روسته شي او بیا نور کار کړي او څه خبرې وته کړي په هغه عمل شي او تابه کتلې وي چې ترقی څنګه کوله او تابه دام کتلې وي چې نن د دې خلاف چرته کې څوک ولاړو کنه اوس خود هغه زیاد وجه دي کوم خبرو باندې د په بلاشه خبرو باندې عمل شوی دی خو په بلاشه پکې نم دی شوی او د هغه د وجه چې کوم خلک د دې په حق یو غوي چې مونږ غلطي کړې ده چې مونږ د دې په حق یو ځینې خلک په هغه کې مزدا خبره کوي نو اوس هم دا د حکومت ذمہواری چې په دغه ځای کې د دوی سره کمی وعده شوی چې هغه پوره شي ترقی ټولې صوبې له ورکول دا لومبه د صوبایي حکومت او د هغې نه بعد چې څوک بره چک ساتي وفاقي حکومت د دې ذمہواری ده اوس په دې کې ځینې خلک داسې وو چې هغوی د ځان له صوبې ډیمانډ کوو هغوی چې د دې علاقو له د ځان له پروینشل سټیټس ورکړلی شي ځان له پروینس دي شي پروینس په انګلیش کې صوبې ته وایي صوبې ته صحیح شوله دې د ځان له صوبې سټیټس ورکړلی شي اوس ګوره
دغه خبره سونه حد پورې صحیح وایا نو صحیح پدی باندې وبیل کلاس والو چې دا کفرس کدیله ځان سو بي سټیټس ورکړی شو فائدې شته نه تقریبا مزان لا کلاس والو دلته کې استما تو وایا چې د فاټا دا مرچ کول د فاټا دا انزیمام پدی صوبایي حکومت کې کول دا کار ټیک او کنو چې سو کوئی ټیکو اغم خپل دلایل کې سو کوئی چې نو اغم خپل دلایل کې د خپل رائے اظهار په کمنټ سیکشن کې وکي. جزاکم الله خیر.